مونږ د دعا د غوښتو د الله نه د غوښتو تعلیم راکی او ترغیب راکی. کله نبی صلی الله علیه وسلم ته وی چې دعاګانې غواړه دا الله نه غواړه نو ما او تا ته وی مونږ هم ډېر عجزان یو ډېر فقیران یو دا الله ډېر ګنګاران یو او دا الله پاک نه د وختو مونږ یتمن یو نیمګړی یو نو زما ستا د پاره تعلیم دی دا د الله نه د غوښتو یا د فرض مانځه نه بس داسې وخت دی چې دعاګانې قبلېږي. بعضې وختونه دي داسې لکه باران شروع کېږي رحمت دی دعاګانې غواړه امید دی الله به یې قبلوي. دغه شانتې د قرآن پاک ختم مقدر دا الله کتاب سر ته رسېدلی دی دعا غواړه الله شپه کې الله ته باسا د پیشبني په ټایم باندې د سار نه ګېنټه نه مخکې الله یادوا او د الله عبادت کوه وخم د قبلې دو دی د رجمار د وخم د قبلې دو دی رجام دعاګانې قبلېږي. دغه شانتې د مسافرم دعاګانې قبلېږي دغه شانتې حلال خور چې روز حلال ده پاکه ده مردار پکې نشته دغې بنی آدم دعاګانې قبلېږي. احادیثو نه معلومه ده دا د فرض مانځه نه بعد دام یو ښه مقدم چې په دې باندې په تېره جمعه نه په مخکې جمعه باندې خبر ما شروع کړې وه چې هغه دعاګانې به وایو کومې دعاګانې چې د دواړو جانو سردار ښودلي دي چې د فرض مانځه نه پس د ویلو دي دا د چا پیر او د فقیر وظیفه نه ده دا د چا شیخ ښودلې شوې وظیفه نه ده دا د چا امیر او د چا لیډر وظیفه نه ده دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې رحمت العالمین دی دا الله آخری نبی دی دا هغه دعاګانې دي دا هغه وظیفې دي دا هغې نه بهترینه وظیفه دا د هیچا نشي کېدی. خدا ډېره د افسوس خبره ده چې خلق چا سره مینه ساتي دا هغه د پارټۍ مشري د ډلې مشري د تنظیم مشري دغه شانتې د هغه ورسره روحاني او دینی عقیدت او مینه وي نو که هغه ورته ووایي چې ماله راشه تا ته وظیفه خیمه راشه تا ته یو دعا خیمه تاله یو وظیفه درکومه نو ډېر په لستوڼو به ګډېږي ډېر به خوشحالېږي نیم نیم به غټېږي چې دا ما ته پلان کې شیخ صاحب دا وظیفه راکړې وه دا ما ته پلان کې فقیر صاحب راکړې وه پیر صاحب راکړې وه پلان کې امیر صاحب راکړې وه او بزرگ صاحب راکړې وه لیکن د الله د پیغمبر چې دا بزرگان داغه د خپو خورو ته نه رسي دا ټول د دنیا چې مونږ او تاسو بزرگان وینو دا بزرگان دا نیکان د نبی په مقابله کې د دې هیڅ حیثیت نشته نو د الله د نبی هغه وظیفه د الله د نبی هغه دعاګانې دا هغې مونږ سره هیڅ اهمیت نشته نه مونږ زده کړي دي نه مونږ د فرض مانځه نه پس وایو. په صحیح احادیثو کې چې د نبی علیه الصلوۃ والسلام نه صحیح سند باندې ثابت دي نو پیغمبر علیه السلام د فرض مانځه نه پس ډېرې دعاګانې کړې دي لکه څه د هغې نه زه وایمه اول یې کاله وایمه بیا به معنی سره وایمه مطلب سره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم با احادیثو کې راځي کلا د فرض مانځه نه پس سلام وګرځاو نو وی به چې الله اکبر
استغفر الله استغفر الله استغفر الله دا با نبی علیہ الصلات والسلام وی دغه شانتی په صحیح حدیث کې دام راغلی دی چې نبی علیہ الصلات والسلام با د فرض مانځ نه پس دام وی چې اللهم انت السلام ومنک السلام تبارکت یا ذل جلال والاکرام. دغه شانتی د بخاری شریف حدیث او دا د مسلم شریف حدیث او دا ډیر قوی روایت او د نبی صلی الله علیه وسلم نا ثابت خبره وا چې نبی علیہ الصلات والسلام با د فرض مانځ نه پس او دا سموي دا ذکر به هم کاو چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله. دا به نبی صلی الله علیه وسلم دا سوی لا حول ولا قوة إلا بالله لا اله الا الله ولا نعبد الا اياه له الحمد وله الملك. دا نبی صلی الله علیه وسلم دعاګانې وی پس دم فرض مانځ نه پس به وی چې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. دا کلمه با نبی علیہ الصلات والسلام بار بار وی د دې کلمې دا ما چې کوم وی د دې ډېر فضیلتونه راغلي په حدیثو کې بار بار حدیثو کې راځي چې نبی علیہ الصلات والسلام با دا کلمه وی د فرض مانځ نه پس او چې دا به وی نو سره به دا وی نبی صلی الله علیه وسلم چې اللهم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. دا مشهور دعا دا چې پیغمبر علیه السلام با په ډیرو صحیح احادیثو کې راغلی دی چې د فرض مانځ نه پس بعد الله پیغمبر فرمایلا چ اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. دغه شانتي د سعد رضی الله تعالی عنه روایت ته چې دا مشهور صحابي دی اغه وی چې ما د نبی علیه الصلاۃ والسلام نه فرض مانځ پسې اورېدلې دا او ماته نزد کړې دا نو دا دعا ما خپل بچو ته ما خودلې دا خپل بچو ته به وی خپل اولاد ته به وی چې دا دعا فرض مانځ پسې وایې وی به چې کان یتعوذ بهن دبر السلام. پیغمبر صلی الله علیه وسلم با د فرض مانځ نه پس په داسې الفاظو باندې د الله نه پناه غوښته پناه به غوښته چې الله مالا امن راکې یا الله زما حفاظت وکې. ناغه الفاظ بداو اللهم انی اعوذ بک من الجبن واعوذ بک من البخل واعوذ بک ان ارد الی ارذل العمر واعوذ بك من فتنه الدنيا واعوذ بك من عذاب القبر. دا سعد رضی الله تعالی عنه پر روایت باندې چخپلو بچو ته مو نبی علیہ الصلات والسلام خود لیوا تغسی پڑھیرو روایتو کې دا تسبیحات مراغلیو چې دا فرض مانځ نه پس درې دیر شو زلا سبحان الله دغه شانتی دری دیر زلا الحمد لله او دغه شانتی دری دیر زلا الله اکبر. نو دا یو کم سل شو دری دیر دری دیر او دری دیر. نو یو روایت کې و سره دا دی چې د سلو د پورا کولو د پارا چې دا یو کم سل شو نو سل چې پورا کینو په سلم زل بو سره دا سی وې
چه کل دا تسبیحات وی نو آخر تا بدا وی چه لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملک و له الحمد و هو على کل شیء قدیر. او یاد دا چه الله اکبر با سلور دیرش زلو وی نو سل با پورشی سو عدد با برابر شی نو نبی صلی اللہ علیہ وسلم دغشانتی دا مسلم شریف حدیثو صحیح روایت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چی برہ ابن عازب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم با دا فرض مانزن پسوی چی اللہ پاک رب قینی عذابکا یوم تبعثو عبادکا رب قینی عذابکا یوم تبعثو عبادک دا با نبی علیہ السلام وی دا گورا دا منزن پس دعا گانی وی یو مونگ یو مونگ مال خلق یو زمونگ دعا گانو تا ضرورت نشتا پدے ملک کی پدے خبر باندے جانگو چی دا خلق دواگانی نمانی او مانزو پس دواشتاو نشتا خود دا معلومات پل پکارو چی دا من کم دعا یادو چی نمانی لاول خود دعا پی جندل پکار دی دا پیغمبر علیہ السلام دعاگانی زدکول پکار دی ولی بے سوک نمانی چی دا اللہ دا پیغمبر دعاگانی دی اگا پا فرض مانزو پس غوختی دی ذکرون دی نبی علیہ السلام کردی دی یاو ذلیه معاذ رضی اللہ تعالی عنہ توی وی انی لأحبک یا معاذ اے معاذ تزما خوخی زما تا سر مینہ دا معاذ رضی اللہ تعالی عنہ توی اے دا اللہ پیغمبر و انی لأحبک یا رسول اللہ دا زما تا سر مینہ دا نو چه زما تا سر مینه دا ستا ما سر مینه دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم معاذ رضی اللہ تعالی عنہ تا وصیتو کو چه لا تدع زدت یو دعا خیما خود فرض مانزن پس بے پریدین خام خوابے کے ضرور بے کے لا تدع دلا تدع مطلب چه پری خودل با پکی نئی دا وصیت و دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم او اغا دعا دے و توخولا چی رب اعنی علا ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک ویدہ بنی رہے دا پیغمبر علیہ السلام اغا تا وصیتو کو تغشانت دا پرد منزن پسو نبی علیہ السلام دا سم بوی اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر ما خلق دا سبیم ویچ بسم اللہ اللذی لا یدر مع اسمه شیئن فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم تغشانت علی رضی اللہ تعالی عنہ روایت دا مسلم شریف چھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا فرض مانزن پسوے اللہم اغفر لی ما قدمتو وما اخرتو وما اسررتو وما اعلنتو وما اسرفتو وما انت اعلم به منی انت المقدم وانت المؤخر لا الہ الا انت. علی رضی اللہ تعالی عنہ ویدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم با دا فرض مانزن پس دا سے دعا موی پس انصاب پکار دے اخپل منستا انصاب پکار دے اخپل مانزن سرا و سوچ پکار دے چه زمونگ اغا من سنگا دے وچه تے دل پاس دل پس پرنگی طریقہ باندے آغا امام مخوخی چه اغا دا وقت تاو زر منس کئی پلانی دے کی دولسنی میں بجی منس کی گیا اغا خدے پلانی دے کی پاوکم پیوکی گیا اغا خدے
زمون ثوابونو سرکار نشتا، زمون دې سرکار نشته چې ګنې دا سنت طریقه دا، دا طریقه غوره دا یا دا. خو چې زرت اخلاصي ګما، چې زرت کور تر راسي ګما، چې زرت بیغما کې ګما، بوج دې خو چې دا سره غوردو ما، لکه څنګه چې دا فصلونه خلق مینه مینه کری، جوار کله کرلی دی هغه دی بیا ګوډه بمبلو باسي. په خوا به په دې روزو باندې خلکو ځمکه سمول جوارو ته، خو نه مینه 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 ځان بیغما کوي کنا. دغه شانت په دې منځونو کې هم چې مینه کور ته راشما، زرد جماعت نه بار روزما. الټه خبره ده، جماعت ته تل زر پکارو د وخته پکارو، د جماعت نه واپس کور ته تل ناوخته پکارو. جماعت کی سارے د پکارو، د ذکر د پارا، د تلاوت د پارا، د عبادت د پارا، د الله د یادولو د پارا، نو بیا یې سارے د نشتا او د وخته تل نشتا. دا ډوایو نه چې دا د الله کور دی، دا ډوایو نه چې دا د الله بنده ما، دا ډوایو نه چې ما الله ته کړم، دا زه الله ته نیمګړی ما، زه عجز ما، زما د الله په در کې ډیر درخواستونه دی، او د الله په دربار کې به پیش کوم، د رب نه به غواړم. نه داسې نشته، موږ ماړه یو، د دین په لیول باندې ماړه یو. ډیر بنیادمان دی چې هغه جماعت ته د سره مانځل نه دي، کومو جماعتونو کې چې بیانونه کیږي، ځکه چې هغه استاد سویا خدای منی نه، او هغه چې کومې خبرې هغه په ده باندې د خوشو په شانتې لګي، ولې چې ځان ته سوچ کوي نه هغه ټوله لبه پکې ده. که د سود خبره یې نه په ده باندې ورځي، که د بدکارۍ خبره یې نه هغه پې ورځي، که د بدعملۍ خبره یې نه پې ورځي، که دغه شانتې د حرامو خبره یې نه ورځي، که پردي حقونه یې نو په هغې کې ګیري، که کمزورې او مظلوم سره ظلم زیاتې دی نو هغې کې هر لږ ورځي، که دو نمبری دي نو هغه به کوي، که قسما قسم چغلی دي او دروغ دي نو هغه به وایي، که لویه او تکبر دی نو هغه پکې بې بها دی، که شرک دی نو هغه پکې بې بها دی، که ښکاره ظاهر او پټ ګناهونه دي نو هغه پکې بدرنګو دي. نو بس د سره داسې ځای له ځي نه چې زه سوارم او زما دې مزغو ته، زما دې غوږونو ته ګنې د الله او د رسول څه خبره هم راورسي، اورېدې هم نه شي، ټینګېږي وته هم نه. نو ګوره عائشه رضی الله تعالی عنها هم فرمایلو چې نبی صلی الله علیه وسلم به د هر محفل په آخر کې او د فرض مانځو په آخر کې دعا کوله. هغه وایي چې هر محفل لکه کسان راغلي دي او خبرې کوي، محفل خوریږي، نو دغه دعا به آخر کې ووې. که دې محفل کې څه خبره داسې شوي، که تا نه سوتي، که تا څه اورېدلي، څه خطایي شوي، امید دې په دغه محفل کې که څه ګناه مونا شوې دی، نو الله به دې معاف کړي. او وي نبی علیه السلام به عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې دا به فرض مانځه پسې م وي. نو څه به وي؟ داسې سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. تاسي بيبي سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. دا عائشه رضی الله تعالی عنها د مؤمنانو مور ده، د پیغمبر پاک بیبی ده. هغه وایي چې نبی علیه السلام به داسې وي. دغه شانتې د نبی علیه الصلات والسلام د احادیثو نه معلومه وه، ډېر خلک یې د پیریانو نه یریږي، د شیطانانو نه یریږي، دغه شانتې د جادونه او د کوډو د منترو تعویزونو نه یریږي. بیچاره باندې سکړی ری او مونږ باندې کالا جادو شویرې، دې سیز نه خلق ډېر دباو دی نن سبا. تور جادو را باندې شوی دی، چارا باندې تیغ بندی او اولاد بندی کړې ده، چارا باندې بندش کړې ری. وای چې الله پاک دله څه درکوي، د چا پلار در باندې نشي بندولې، چې الله دله څه نه درکوي، د چا پلار دله داسې څوک نشته چې دله درکي. جادو او کوډو منترو ها نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلیو چې ردی جادو د کوډو د منترو
د دین د حفاظت د پارا د دین د بچ کېدل د پارا یو خدا دا چې اخیری دری سورتونه فرض مانځه پسې وایا. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دا اخیری درې سورتونه شو. بعد سړی دا قرآن داسې وایي چې ته به وایې دې قرآن ته کنزل کوي خطا پته یې وایي روانو ژاړې وایي داسې وایي چې ماته ورا ماتې وایي. یقینو که دا مونږ چې په کومه طریقه باندې د مانځه سبق وایو دا په مانځه کې مونږ چې کوم سبق وایو دا د مانځه سبق نه دی دا خو د قرآن سبق دی. سورت فاتحه ده پکې الحمدلله تر ولضالین پورې ورپسې سورت دی هغه هم د قرآن دی کنه. نو یاره که یو شاعر چې ته یو نظم لیکلی دی او هغه شاعر ناست دی او ته د هغه هغه نظم داسې څه پره نه به وایي چې خدای دی وی خو باسه ما دوره خوندور کلام لیکلی دی ما پی وینه وچه کړې ده او دا تا ته هیڅ خوند وانغست او نه دې اورېدونکو خوند واغست. دا تا څنګه ووې دا زما دا غزل تا څنګه ووې دا زما دا نظم تا څنګه ووې نه پې دا خلک پوه شو او نه پې ته پوه شوې. نو خیر دې سوچ وکړه د الله د کتاب د غزل په شان حیثیت دی. نعوذ بالله نعوذ بالله د الله د کتاب د ټپو د چاربیتو په شانتې حیثیت دی. دا الله د کتاب د نظمونو په شانتې حیثیت دی. دا خو د الله کتاب دی او یقینو که مونږ هغه چې کوم دا شاعران دا شعرونه وایي یا مونږ د شاعرانو شعرونه وایو نو په ښکلي انداز کې وایو خوند ترې نالو او چې د الله کلام وایو نه ترېنه خوند لو نه په ښکلي انداز کې وایو. په مانځه کې ولاړ یو بس غرار او برار جوړ کړي غرار او برار چته ودا چته ویخو دا زمونږ مونځي چته باسه چته ډرکی چته پرنجی چته سترګې پټې چرته غړېدلې چرته سینه ګرولو چته ملا ګرولو چته سر کې لاس والو چته ګیره ګرولو چته سترګې مګلو چته پوزه کې ګوتې والو چته دان جامې راغونډولو چته خورولو چته چې دی نو یو شانتې حرکت او چرته بل شانتې حرکت دا زمونږ د مانځه سټایل دی دا زمونږ د مانځه طریقه ده. نو دا نبی صلی الله علیه وسلم دا حدیث نه معلومه وه چې دغه اخیری درې سورتونه فرض مانځه پسې وایه سار او ماښام یې درې ځله وایه. سار او ماښام چې روس شروع کیږي او دغه شانتې روس ختمیږي شپه راځي د کوډمارو د شیطانانو د جادوګرو د دې خلکو دا ټیمونه وایي مثالو. نو ته به د شپې او دروازې د هغې نه په امنې. نبی صلی الله علیه وسلم داسې فرمایلی وو بار بار په احادیثو کې خو مونږه وی دا ماشوم یارېدلی دی کله وی زه یارېدلی ما چې پیغمبر علیه الصلات وسلام کومه دعاګانې ویلی دي د پیریانو نه د بچ کېدو د پاره د شیطانانو نه د بچ کېدو د پاره د جادو د کوډو منترو تعویزونو نه د بچ کېدو د پاره دا اخیری درې سورتونه د دې پیریانو ماماګانو د پاره سړی نه و چې هغه ځای کې سړی دی نو هغه به 10,000 روپۍ لي هغه ځای کې سړی دی نو هغه به 40,000 روپۍ لي هغه ځای کې سړی دی نو هغه به پیریان ښکاره کوي هغه ځای بل سړی دی نو هغه به پیریان پټوي هغه ځای بل کاکا دی نو هغه به تعویزونه راوباسي هغه دی بل کاکا دی نه به کوډې راوباسي هغه دی بل کاکا دی نه هغه به په هغو باندې لیکل کوي هغه دی بل دی په زعفرانو به لیکل کوي هغه دی بل دی هغه به زمزم په اوبو باندې لیکل کوي
او دا ټول دکانداري دي پیسو ته چل دي د الله د پیغمبر نه لوی ودی پر چا پلارم نشي خوله نو چې د الله پیغمبر کوم وظیفه خودلی دا د اخیری درې صورتونه پرد مانده په سوایا او بربند سینګر د پیرې د پتاراشي شیطان د پتاراشي جادوګر د پتاراشي او کوډمار د پتاراشي زه دا دغه د پاره علاج دی ار پرد مانده پسې دغه شانت نبی صلی الله علیه وسلم به فرمایلو چې پرد مانده پسې آیت الکرسی چې سو کوئی دا فرض مانځ نه پس آیت الکرسی دیکھ مړ شو ان شاء الله جنت تبزی دا مرگ دیو جنت تتل دی نبی علیہ السلام دا سی ویلیو آیت الکرسی زکا اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما فی السماوات وما فی الارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم ولا یعوده یعلم ما بین ایدیهم وما خلفهم او ورپسې ولا یحیطون بشیء من علمه الا بما شاء او وسع کرسی السماوات والارض من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه دن آیت الکرسی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د وینا مطابق چې دا وې فرض مانځ پسې وې نو طالب الله د مصیبتونو نه نجات تر کوي مرگ سراس طالب الله ان شاء الله جنت تر کوي دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعاګانې خودلې وې دغه شانتی ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی ام سلمہ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بی بی دا وی سار مانز پسی نبی علیہ السلام فرض مانز نہ پسوی اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا معنی دا دا یا الله غیلم دا نغوالم چه دا خیر او دا فیده پوی اغیلم راکی چه دا فیده ده او یا الله پاک رزق را لراکی خو پاک رزق او حلال رزق را لراکی او یا الله دا سی عمل چه دا سی عملو کم چه اللہ ستا پا دربار کی قبولی ستا پا دربار کی قبول و منظوری دا با نبی صلی اللہ علیہ وسلم وی دغشانتی نبی صلی اللہ علیہ وسلم با پڑیر روایاتو کی راضی چھے دا فرض مانزنا پسو اسی ڈیر دعا چھے بے کولنو دا بے ویچ ربنا آتنا فی الدنیا ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخر حسنا وقنا عذاب النار دا با نبی صلی اللہ علیہ وسلم بے دغشانتی اللهم اجرني من النار اللهم اجرني من النار دا چې وې سارو ماخام وزلا د جهنم د اور نه بده الله بچ کی یره دا سوره دواګانې شوې دا چې سړی فرض مانځ پسې وې نو په دې خو لاس پینځل اسمنټ لګي نو یو خو هغه ٹھیک ده یو سړی تلوار دا نو دا ټولې نشي ویلې دا ټولې فرض او واجب نه دي زه سیدا پیغمبر علیہ السلام خو ویلی دی دین علاوه نوریم ویلی دی او نوریم ویلی دی مثالو خو چه سورا ویلی شی وقت دا سره دی نو ډیری وایا او چه وقت نشته سه ضروری کار دی دی تلوار دی دا نو چه کمی تی نو ویلی شی اکا خو وایا کنا خو ځان محروم کوا ما دا فرض مانزن پس دا وقت دا قیمتی وقت دی که ایستا لندر دی نو کم از کم دا آخری دری صورتون خود لندر دی آیت الکرسی خود لدرزی دا تسبیحات چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایلیو چې که گناونه د دریاب د زګم رہی الله به در تماف کی الله به در تماف کی چې دا تسبیحات وې نو دا خو وایا کنه یره د یو سړی نه چې مونږ یو پوچی ګنا کړی کنه ادا غنه مافی غواړو زورا زو جرګه ور پسې بوزورا لیګو نو بلار و دې پکې ولګي بلا منټونه پکې ولګي سور ډېری ګنټې پکې ولګي
او هغه سړی راته معافي نه کوي، او الله راته دریاب د زګونو مرګونهونه معاف کوي، او مونږه فرض مانځه پسې دا کم چې تسبیحات دي چې د الله پیغمبر خودلی دي مونږ سره د هغې د پاره ټایم نشته، مونږ سره د ګپونو د پاره ټایم دی، د غیبتونو د پاره ټایم دی، د دروغو د پاره ټایم دی، د سیاسی اونچ نیچ د پاره ټایم دی، پلان کې لیډر اوچت دی، پلان کې ردنو موچت دی، پلان کې د ټولو نه سر بالا دی، یو لیډر چاله سنه ورکوي ځان ګناهګارو مونږ او تاسو شاخې تاخې پکې څوک کمزی حسابوي. که ما او تا ټوله زندگی د یو لیډر په صفت کې تیره کړه، دا هغه په مت حکم تیره کړه، او مونږ وایو چې دا داسې او دارا داسې او دارا داسې هېڅ پې نه کېږي، نه پې هغه ته حکومت ملاویږي، نه پې هغه ته ترقي ملاویږي، اسې اړم یو ځان ستړی کوو. او که مونږ او تاسو یو سړی را غورځو لګیا یو چې داسې او داسې، نه چې الله چاله عزت ورکړي هغه عزت ته زه او تا اغستی نه شو. د دې لپاره مونږ سره وخت دی، د دې لپاره مونږ سره وخت دی چې بس تش د قربانو باسو شو. دا اوس اختر تیر شو تازه تازه، بس د قربانو کې په خدای یقینو کا سوچ دا پکارو چې رب رضا کم، سوچ دا پکارو چې د الله د پاره دا چې سکوم دا عبادت دی، نه د عبادت سوچ پکې نه و، سوچ دا و چې غوښه ډیره ده او لږه ده، سوچ دا و چې والده درې خانه کوه دوه خانه کوه، سوچ دا و چې ډوکي ډیر دی او لږ دی، فکر دا و چې څاروی دروند دی او سپک دی وږی دی. او یقینو کا ما به راته وي چې که یو سړی وایي چې ذمواري لم او دا د پنځوسو کالو څاروی دی خو چې غاښې نه کړي مه اخلا، نو نن په دې توحید آباد کې راته داسې خولی شم چې د کال څاروی په قربانۍ کې حلال شوی دی. مالک تو ته دا دوي توحید آبادي راځه او تشپارو لګیا یم، تاسو به وایئ چې دا څنګه سنی مسلمانان یو مونږه، خو خلک خفه کېږي پریشا ویلو بیا بس سوداګر وی دي مواري علم دا د کال دی، زمیندار ماما وی یله کا خو دو کالو نو ما ته وی دی چې دا د کال دی، او دې دې کې سړی لاله کړی دا الله اکبر پیسو ته خلک اسره کوي، لشلو روپو ارزانو ته خلک اسره کوي، یله کا تی خواسه نالی تی خو په پیسو باندې اخلي تاله خو سو کسه نظر کوي، او په کال کې دا یو قربانی دا، نو کم اس کم دا یو ساروی خو نه دی بل والا کنه، بیغا خو ته سوی نابالغ ته سوی چې قربانی په نظر واغی ته سوی، او مونږ هم وایو چې بس پیسې هم ډېرې وګټلې، پلان کې ډېرې بیلې، پلان کې را ډېرې بیلې، په هغې خفه کېږو، عقله خوشحالېږو، په دې باندې ډېر خوشحاله یو چې رچانه هم څاروی اغوستي مثالو او هغه پکې بیللې، نو مونږ ډېر خوشحاله یو. مونږ چې رچانه څاروی یا څه شی والو او هغه سړی پکې تاوان وکړي، تاوان یې کړي، زه خبر شم نو زما دا لاسې خوشحاله شي. ګوره داسې مسلمانان یو، داسې مسلمانان یو. دې پله دا بل چې څوک خرڅوي یو څیزو چې جوخ پکې سړی ورسوي ښه برابر زیاده سے زیاده کمائی تین وکړي، منافت یې وکړي، نو هغه ډېر خوشحاله وي، سړی مې برابر کړو ښه مې ورساو. نو مونږ سره د دې خبرو دپاره وخت شته، د دې ډکه تش خېجولو دپاره وخت شته چې پنځوس ځله ماوي چې بایي څاروي غاښ نه دي کړي، د عمر برابر نه دی، د ذمواري د اغستو هیڅ حیثیت نشته، ته د ما ذمواري د الله په دربار کې نشي اغستی. ادې وي ذمواري اغستې را ذمواري خو راشه، دلته داسې خلک دی هغې وي مال یو شل کروړه روپۍ راکړه، شل قرآن راته کوم چې دا زما دی ذمواري علم، زه پوهشه قرآن وی پوهشه، زه پوهشه او آخرت پوهشه، زه پوهشه او جهنم پوهشه. دا خدا سے داسې خلک دی، یقینو که د الله نه یریږي، یقینو که جهنم وته یادیږي، یقینو که مرګ وته یادیږي، د دې پیسو د پاره سر رخ شره، دې پیسو د دې ځمکو د پاره، د دې دنیا د پاره، دا د چا د دا خو اسې تاړه مې چې دا زما ده او دا زما ده. قرآن سورت طه لومبی آیاتنا له ما فی السماوات و ما فی الارض و ما بینهما و ما تحت الثرى له دا د الله دی د بل چا نه دی، یوازې د الله دی د بل چا، پکې څه نشته. ما فی السماوات
هغه چې بر آسمانونو کې څه دي هغه هم د الله دي، و ما فی الارض، او هغه چې ځمکه باندې دي دا هم د الله دي، و ما بینهما، او د ځمکې آسمان په منځ کې چې څه دي دا هم د الله دي، د بل چا نه دي، و ما تحت الثرا، او هغه چې لاندې د لوندو خټو نه د ومې ځمکې نه لاندې څه دي هغه هم د الله دي. زه وایم زما دي او زما دي، او د دې پیسو دپاره نه څوک په حج دی او نه څوک په قربانۍ دی او نه څوک په عبادت دی که نه، نو د دې خبرو دپاره وختونه شته، خو دا وخت هیچا سره نشته چې لکه د جمعې روځي یو سړی د خپلې محلي جومات ته لړ شي چې د الله د پیغمبر په طریقو کې دا وایي چې جومات هم پاک کړی دی. ما خو په دې 1400 کاله کې داسې شوقیان بنیانو نه لیدل په دې علاقو کې چې دا هم د پیغمبر علیه السلام طریقه وه که نه، دا هم طریقه وه چې جومات نه جالۍ لرکولې نه. مونږ وایو دا راغې کاکا ذمه واري ده، دا راغې بابا ذمه داري ده، هغه به یې کوي. زه مسلمان یمه، زه خپله غوجل پاکومه، زه خپله رټ پاکومه، زه خپل کور پاکومه، زه خپل دفتر پاکومه، زه خپل بیټک او اجره پاکومه، نه د الله دا کور زما نه دی، د الله ردې کور ته ذمه وار نه یمه. د دې صفایي چې پنجاب کې نه کیو نه میخې پکې نه ولاړې، غوان پکې نه ولاړو، بیزې پکې نه ولاړې. ها د جومات څه حیثیت شته؟ میاشت تېره شي، میاشت راشي، مونځ پکې څوک ونه کوي، ای جومات دا جومات نه. دا دې سره چې د خلکو سره مینه کمه شي، د چا چې ټوپک سره مینه هغې خو خامخا پاکوي په دې شکال کې راوالي، د چا تماچی سره مینه وي هغه ته زنګونه لرکوي او پاکوي را پاکوي یې وخت په وخت باندې، د چا چاکو سره مینې زنګونه ته لرکوي را لرکوي، او کله وله ریګمال، او کله وله تیل، او کله وله سوان، او کله وله برجو ګوري را ګوري. د چا بل څیز سره مینه وي نو د الله کور سره د هیچا مینه پکې نشته. چې یاره اختر راغې ورګه دوړې ښځو سانډلې په کورونو کې، نو دا راشره توحید آباد جومات، د ټاري جومات، د فیض آباد جومات، د شاډیر جومات، ورګه یو څلور پنځه جوماته پکې پاکومه، یو څلور شپږ جوماته پکې پاکوم. نه یاره، شوق نشته، مینه نشته، نو دې سره به څه مینه وي چې هغه ذکرونه او هغه دعاګانې چې د فرض مانځه نه پس دي. دا چې ما راته ووایي او څو څوارلس پنځلس دعاګانې مې ووایي چې نبی صلی الله علیه وسلم به د هر فرض مانځه نه پس داسې هم ووایي چې اللهم انت السلام ومنک السلام، یا الله پاکه ته سلام یې، یا الله سلامتیا ورکولو والا ته یې، سلامتیا ستا د طرف نه ده، امن ورکولو والا ته یې، خیر ستا د طرف نه دی، د بل چا نه. تبارکتا یا ذل جلال والاکرام، برکتونو والم ته، برکت اچولو والم ته، اے د لویه مالکا، اے د عزتونو مالکا، لویه ربا. دغه شانتې النبی صلی الله علیه وسلم چې هغه معاذ رضی الله تعالی عنه ته وصیت کړی و، د هغې دعا څه مطلب و چې ورته وې معاذا تا سره مې مینه ده، معاذ وی اے د الله پیغمبره زما در سره هم مینه ده. نو وی زما وصیت ته پیغمبر پاکو فرمایل چې وایا ار فرض مانځه پسې پرېږدمه چې اللهم اعنی، یا الله پاکه ما سره امداد وکړي، علا ذکرکا پا دی خبر را سر امدادو کی چه زستا دیر ذکرو کم چه تایات کم، و شکرکا یا اللہ پاکا چه زستا شکرو مدا کم چه تایات کم، دا دی خبر ما سر رب تا امدادو کی بغیر ستا دا امداد نبنشی، علا ذکرکا و شکرکا و حسن عبادتک، او پا خیستا طریقہ رب چه ستا عبادتو کم، یا اللہ ستا پا امداد بکیگی چې ترا سره امداد کوي نو رب زبستا په خیسته طریقه باندې عبادت وکم، او کستا امداد نه وي نو عبادت نشم کولی او خپلې خو به ډونه کم. د دې دا مطلب و. دغه شانتې چې نبی صلی الله علیه وسلم هغه سعد رضی الله تعالی عنه ته دعا ښودلې ده، سعد خپلو بچو ته خولا، هغه دا وه چې ار پرز مانځه پسې نبی علیه السلام بوی اللهم انی اعوذ بک من الجبن، یا الله پاکه د بزدلې نه پناه غواړم پتا سره، یا الله پاکه ډرپوک مې نه کې، بے غیرت مې مکې، الله پناه غواړم د دینه، و اعوذ بک من البخل، یا الله د شومتیا نه پناه غواړم د بخل نه. نور شومتیا به څنګه چې د قربانۍ غوښه هم چاله نه ورکو، نور شومتیا به څنګه
پیغمبر علیہ السلام یو زمانہ کی ویلیو دا خورے دا دریو رو دو ناپلے مپری دے دا خورے مطلب داو چھ خلقو لور کے اپلے دا دریو رو دو نا اس بیا اگا دور را روان دے او دے زکا پروس کال چھ سورا قربانے وی سکال دا غین با یو 30% کمو خلقو پسلو کے دیر شو کمو کسانو با قربانے کڑی خلق خواری گی روست ورہ دا خرابی گی او زمان دا خلق وی وی غریب سوک نشتا زرد داس خلق خولی چم پا 2000 نیس کے قسم دیو بو سر روڑے خوری تیرہی ہے نا گزر پا خپلا موڑی ما او تا موڑی نمونگو آئیو عجز نشتا غریب نشتا چه عجز و غریب ختم چه خود دنیا با ختمی نظام بر دنیا ختمی زکات بچالا ورکے سرسایا بچالا ورکے نو چه غریب نہیں نو بیا با زکات نہیں مثال چه غریب نشتا خود زکات ہم ختم شو چالے ورکم با چالے ورکم چتا کم زیکی ورکم سرسایا بچالا ورکم کفارا بچالا ورکم خو مونگ پا خپل برابر یو نو چه سوک پا خپل موڑی نو بیا بے ملوا نو ٹول خار وطا مڑخ کاری دو نو د بخل نه پیغمبر علیہ السلام د شومتیا نه پناه غوښتې ده واعوذ بک من البخل واعوذ بک ان اردا الی ارض للعمر یا الله پاکه د پتا باندې پناه غواړم چې ما غ لاندې عمر ته م پاتې کې هغه سپک عمر ته مې م پاتې کې د ذلت هغه عمر ته ګوره چې د الله په نامه باندې ورکړه کې نو انشاءالله سپک مرګ بدله نه راځي یو حدیث کې راځي چکله او سړی ورکړه کوي د الله په نامه باندې صدقه ډیره ورکوي نو د باندې دوه فائدې بای دوه فائدې یو دا چې د الله د غضب نه او د قهر نه او د عذاب نه د مصیبتونو نه بچي دا د صدقې فائده او دویمه دا ده چې د ناکار مرګ نه په امني خو یو خبره ته کومه صدقې کې یو سوچ وکړه صدقه به لکه مثال په تا تور دیړېری او پتا باندې مثال لکین سر آواز شو ا صدقه ورکه جمعه ته سوکرا دی سل لوپره ورکړي او خمالدار ته نه د دې تور دیړي مطابق ته د کینسر مطابق کم از کم یو 2,00,000 روپے د الله په نامه ورکړه سکه مصیبت دور ده دور غټه او صدقه دور ورکه نسری لمونږ خلکو ګوره دا چلوم دي خوشحالي به پیدا سی او غټه راغلی د کروڑون روپو او دا الله په نامه باندې ورکړه چې کوي نا دا یو سړی و یو خان و هغه وی د جومات له به زه پکې لم کته یو جومات و بل خلک ورپسې بیا تله راتلو هغه وله بیا ببوزي ورکړه وی دې ته پکې وی پنکې دې ته وی د لاس پکې وی هغې بیا نه پرېښود وی تا پکې ویلو وی ما دا پکې ویلو نو چې یو سړی داسې دی چې مال او دولت یې څه سر او سخ پې نه دي معلومې او په هغه باندې مثال مصیبت مخې راغې دشمني وتراله بل څه وترالو نو د هغې مناسب درنه صدقه وکړه د اخلاص صدقه وکړه ته ګورې نه هغه عثمان رضی الله تعالی عنه د هغه هغې صدقو ته د هغه هغې قربانو ته چې په سونو خانې ورکولو نو دا مثال زما ستا مخې ته دی که نه نو مونږ مثالو مصیبت راته مخې ته درون پروت دی او چې صدقه ورکو نو پوچې غوندې سسیزه و هغه هم بیا راته درې طلایې هم راښکاري په غسل خانه باندې په ټیلونو باندې په پکی باندې په اے سی باندې په اګزاس باندې د هغې په هغه رنګونو باندې که 5 or 6 lakh روپۍ ولګي نو مونږ وایو لا سم مړه مې په نه رسپک شوې خو که جومات کې چې ته چا وې چې جومات جوړېږي په هغې کې یو 500 روپۍ راکا وی خوار دی جومات جوړېږي نو اشته جمعتونه ویروان پراتری اشته جمعتونه تش پراتری امامان پکې نشتار دی جمعت جمعت ته ها بیا وته څوک تیار نه دی او کور لکه څوک ازمکه جوړی کور لا ازمکه برابرې نو درې کناله نن سواره واج دی کور دونیم کناله او که جمعت ته وته وای چې میرابو یو دولیشت زیره د الله کور لیده نغوالم زال لیده نغوالم اغه لاله دنه غواړم چې ته پیدا کړی اغه لاله دنه غواړم چې تاله د مقدر کړی دا اغه لاله غواړم چې کوم الله ته بدا پاتې کیږي ځان له نه غواړم ستا د اخرت ذخیره بشي وی دې کې نه ما یو وینچې نه ورکوم بل را چا په دې تلی وی یو وینچې نه ورکوم یو وینچې نه نشو ورکولې جمعتون لا دا د موږ د مس او جنت ته بتول نو پیغمبر علی السلام په پناه غوښتا
د فرض مانزه نه بعد اللهم انی اعوذ بک من الجبن واعوذ بک من البخل واعوذ بک ان ارد الى ارذل العمر واعوذ بک من فتنه الدنيا. یا الله د دنیا د فتنې نه مو پناه غواړم. دا دنیا هم یو فتنه ده. کله ډیره شي او سړی پکې زکات نه ورکوي دا یو فتنه ده. ډیره شي سړی پکې زکات نه ورکوي دا الله په نامه پکې څه نه کوي. دنیا ډیره شي بیا سړی نه جنازې لځي رچا. دنیا ډیره شي نه سړی د مریض تپوس لدی بیا. دنیا ډیره ده نو بیا سړی چې تا د دین څه خبرې ته اوزګار هم نه رې. د یو مریض تپوس ته اوزګار هم نه رې چې تا د خیر ښېګړې څه کار ته اوزګار هم نه رې. ها که چېرته د واده څه پروګرام وي نو خلک هغې ته بیا اوزګاري. زموږ دې خلکو کې دا کار شته. بیا نور څه کې نه یو د شادي د پاره روټي کې لیے جانا آخو لازمي ده. خیر دې کېګړاګان پکې ګډېدلي. خیر دې کډمې پکې ګډېدلي. خیر دې کډمامې پکې والي. د دې وجې نه زه وایم د هېچ چا هغې واده له زه نه ځم او تاسو یم. زه هېچ چا واده له نه دي تله په کار چې په هغې کې دمسي دي په هغې کې ډمامې دي په هغې کې ګړاګان دي په هغې کې په کور کې دوپړی او باجی دی غربار او دربار دی. او چې کله ډوډۍ خوري نو اوس خو نوی رواج داری چې په هغې کې به هغه ګانې بجانې لګېدلې ډوډۍ به خوري. وي دا شادي حال دی. هغې کې به ناست دی دوپړی او باجو مخې ته به خوراک کوي. الله یادول په کاري کلمه ویل په کاري هغې ورته ډمامې وي او درز او غرب دی. خلک آواز ورکوي وي تیزې کا دی پله خلک مونځ کوي یا پله درزار او غربار را دي. پیغمبر علیہ السلام اعوذ بک من فتنه الدنيا وعذاب القبر دا عذاب قبرنا دا پینځو سیزونو باندې پناه غوښته. نو دا څوارلس پنځلس دعاګانې وې. وخت مختصر دی. دا چې ما کومې وې د نبی علیہ السلام دعاګانې یقین وکا دا پیغمبر علیہ السلام ټولې ویلی دي بار بار یې ویلی دي او په کرو احادیثو کې راغلی دي. او موږ ته یادول دا هغې ګران دي چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام وې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه له الملك وله الحمد له النعمة وله الحمد وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. تم نبي عليه الصلاة والسلام ولدا داس نور چې فرض مونځ به وکړو. دا دعاګانې وي. اره یو سړی مرګ کوي زه ملا یم او زه داسې یم په سنتو باندې زه داسې یم. د الله د پیغمبر سره کله چې امینه وي نو د الله د پیغمبر دا دعاګانې خو به زده کړې وي. په ډک جومات کې چغه وخه او ته وایا چې دا په کرو احادیثو کې دا پیندل شپاړس دعاګانې د پیغمبر پاک راغلي دي او دا راته ووایه یک چاله به دا وردي. څوک په پیغمبر پاک مین یې چې دا وله ورځي په دې کې وله نیمې ورځي درېمه یې څه وله ورځي. نشته شوک مینه نشته. په کار دا دي چې دې طرف تم توجه کو. سبا د الله پیغمبر ته مخامخ کېده دي. زموږ د پیغمبر دا دعاګانې دا هم یو معجزه ده. داسې داسې دعاګانې کړي دي چې یقین وکړه که بني آدم هغه ویلي شي یا بني آدم له هغه ورځي. دا خو محمد رسول الله ته الله ښودلې وي او یو زبردست اثر دی پکې. یو زبردست تاثیر دی په دې دعاګانو کې. د الله د پیغمبر په دعا کې چې تاثیر نی نو کم ځای به تاثیر وي کم ځای به دعایي. خو چې مونږ یې زده کړو او مونږ یې وایو. دا د مانځه سره یو عیسه ده چې مونږ زده کوي نو چې دا ورسره زده کړي. خو زمونږ خو دغه چل دی کار مونځ چې وشي نه جوړو بس خلکو په مخه ځي. دا تسبیحات دا استاذ را تکبیرونه وی پر المانزه پس الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله والله اکبر. دا کم زه خدا نبی علیہ السلام وی لري کنه اوم دغه پیغمبر دا ما چې کوم دواګانی وی پر المانزه پس دام خو لري. نو لا یوی منی دا بلی نه منی کسر خیال له پکار دادی سنه سخو کوا کنه. الله تخپل عجزی پیش کوم بدمعشان نیو مونږ جزان یو مونږ الله ته نیمګړی یو مونږ د الله نه د غوښتو د پاره پیدا شوی یو. مونږ ته عبد وی عبد دی ته وایي چې هغه الله ته ژاړي او د الله نه غواړي. بندګي دی ته وایي چې د الله نه به غواړي او الله ته به ژاړي. الله دې قبول کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.